Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Kausar Technologies. I am Ubaidullah Kausar. This is session 45 of Complete Java Master Class. Pana na jase kirazu pa for loop ban khabare kawu. Che for loop lakum dawl loop sa khibarat tay. Saranga kawale shula nu mawdi loop sa kha pa Java programming language ke istifada wakru. Okay, very good. For loop la while loop sara mashabe dai yani haqa krana che while loop sar tarasavi muh kawalai shu numawari krana pa for loop bande ham sar tawrasavu la ka saranga che pa while loop ke initialization pa yawa barkha ki tarsara kihi condition check pa bala barkha ki tarsara kihi the variable update kawal pa zangadi place ki tarsara kihi magar numawari tool krane pa for loop ke pa yu place ki tarsara kihi داسې هم ویلای شو چې فار لوپ له دریو برخو څخه تشکیل شوی دی لکه انشلایزیشن کنډیشن چیک انکریمنت او ډیکریمنت آپریټورز چې سنټاکس یې په دې ډول دی فار وریبل انشلایزیشن کنډیشن چیک انکریمنت او ډیکریمنت آپریټورز لوپ باډي یعنی په فار لوپ کې لومړی وریبل انشلایز کیږي په دوهم سټپ کې راځي کنډیشن چیک کوي په دریم سټپ کې راځي کنټرول د لوپ باډي ته کوم کوډ چې د لوپ باډي کې شتون لري د اکزیکیوشن چانس ترلاسه کوي په وروستۍ مرحله کې د وریبل والیو انکریمنت او یا هم ډیکریمنت کیږي مګر نوموړی سیم پروسس تر هغه وخت پورې ادامه پیدا کوي تر څو چې کنډیشن ټرو وي کله چې کنډیشن فالس ایوالویټ شي فار لوپ ترمینیټ کیږي په هر حال راځي اگزامپل ته تر څو تاسو وکولی شئ په نوموړي موضوع باندې په خامې نر سره پوه شئ د نننۍ جلسې په اگزامپل کې راځو له یو څخه تر پنځه پورې نمبرز پرینټ کوو سیمپل راځو فار رایټ کوو د هغې څخه وروسته راځو وریبل انشلایز کوو فار اگزامپل انټ آی ایکوال وان د هغې څخه وروسته راځو کنډیشن لګوو که چېرته آی کوچنی مساوي له فایو څخه وو آی پلس پلس د لوپ په باډي کې د تېر په شان له سیستم ډاټ اوټ ډاټ پرینټ الین څخه استفاده کوو اوکی ویری ګوډ لومړی راځو نوموړی پروګرام رن کوو له هغې څخه وروسته نوموړی پروګرام سټپ بای سټپ تشریح کوو نو تاسو وینئ چې آوټپوټ یې موږ ته ډسپلی کړ اوکی لکه څرنګه چې لوپ لومړی له انشلایزیشن څخه پیل کیږي یعنی وریبل ته والیو اساین کیږي له هغې څخه وروسته کنډیشن چکوي په نوموړې برخه کې کنډیشن ټرو ایوالویټ کیږي دا ځکه چې د آی قیمت یو دی او په کنډیشن کې موږ فایو ورته مشخص کړي یعنی یو کوچنی له فایو څخه دی کنټرول راځي د لوپ باډي ته چې په نوموړې برخه کې یو موږ ته پرنټ کوي د هغې څخه وروسته کنټرول راځي آی ته یو ور اضافه کیږي چې په نتیجه کې د آی قیمت دوه کیږي د هغې څخه وروسته نوموړی سیم پروسس تر هغه وخت پورې ادامه پیدا کوي تر څو چې کنډیشن ټرو وي یعنی تر پنځو پورې ادامه پیدا کوي خو کله چې کنډیشن فالس شي فار لوپ پای ته رسیږي یوه بله مهمه خبره در سره نوټ کړئ هغه دا چې که چیرته د نوموړي آی پر ځای هیلو ورته ولیکو بیا به پنځه ځلې هیلو پرنټ کوي نو تاسې وینئ چې آوټپوټ یې موږ ته ډسپلی کړ هلو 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 دا ځکه چې په نوموړې برخه کې مو د آی پر ځای له سیمپل هیلو څخه استفاده وکړه End of this lecture. Thank you for watching.